ورور ولی چې نبی علیه الصلاۃ والسلام د یو مهاجر صحابي لاس او د بل انصار صحابي لاس په خپل لاسو شونیولو او سره ملاو کړو چې د ما صحابه نن بعد تاسو په خپل باندې ورونه یو طاقت یو موټایو چې یو ته چټ سي ضرورتي بل به اوسره کوي او چې بل ته کوم شي ضرورتي بل به اوسره کوي نبی علیہ السلام دیو مهاجر صحابی لاس اونیولای یو انصار صحابی لاس اونیولای سره ملاوي کړو چې نن بعد تاسو خپل مان شورونه یو طاقت یو موټایو المسلم اخو المسلم چې مسلمان دی مسلمان ورور دا تاسو به یو بل سره شګړه کوو یو بل سره به همدردی کوو ضرورت به پورا کوو فرمائی بے انصار صحابہ پا کم انداز باندے قربانی دین دے پارا اکڑا چورا قربانی انصار صحابہ بے مہاجرین صحابہ سرا اکڑا فرمائی خپل کورونا آیا ور جلا کرو ور نیمہ کرو نیمہ کورونا مہاجر صحابہ تا ورکڑو نیمہ خپل واخستو چا باغونا ہو نیم باغونه هغه تا ورکړو نیم خپل واخستو چا څه کاروبارو په خپل کاروبار سے جانو سره شریک کړو چا څنامه ضرورت وو د مهاجر صحابه ټول ضرورت پورا کړای او ته دې حد پورې چې حضرت عبدالرحمن بن عوف رضی الله تعالی عنہ مهاجر صحابی دا دو ہجرت کڑاو مکہ نہ مدینہ منورے تا دتا یو صحابی حضرت سعد بن ربیعہ رضی اللہ تعالی عنہ اغا انصار صحابیو مالدار صحابیو اغو تویلا چھے عبدالرحمن بن عوف ماوال دو باغون دی یو باغ تا یو باغ مادا ما دو بی بیگانے کڑی دی شکما ماولا بی بی تا خوشی زبا طلاق ورکن اغی بی بی سرا تو نکاحو کا چھے تا کورا باسی او ما کورا بادی نو حضرت عبدالرحمن بن عوف رضی اللہ تعالی عنہ تا فرمائی اے سعد بن ربیعہ اللہ پاک تے تاول مال چھ برکت واسے اللہ دے تا اہلیت چھ برکت واسے تو ما تا بازار لار روشاوا بیا ما جانے ما کاروبار جانے زبا جاتا بخپلا باندے آمدن پیدا کوں تا تا دے اللہ دے بدلے در کی اللہ دے تاپ مال چے برکت واسے تاپ اہلیت دے اللہ پاک برکت واسے تو ما تا بازار لار روشاوا بیا ما جانے ما کاروبار جانے زبا جانتا آمدن پخپلا باندے پیدا کو فرمائی دا دی انصار صحابو دا قربانی وا چکم دو قربانی مہاجر صحابہ وسرا اگڑا خپلو بی بیانو پورے چچا دو بی بیانے ویتا طلاق ورکڑا ہے مہاجر صحابی پر نکاح شے ورکڑا چاہ دو کورنا ہو یو کور اغا تا ورکڑا ہے چاہ دو باغونا ہو یو باغ اغا تا ورکڑا ہے چاہ شکارو بارو پخپلو کاروبارو چھے جان سر شریک کرو کاروبار ہوتا مہیا کڑائے دو زندگی آسان کڑا فرمائے چکل نبی کریم علیہ السلام مواخات مدینہ قائم کرائے دیو انصار صحابی لاسی انہی اولائے دیو مہاجر صحابی پلاس سے لاس ملاو کڑائے چنن نبات تاس اخپلا منچے سرا ورون آئے یو آبل سر بشے گڑا کہو فرمائی مدینہ منورے چھے اوس او خزرج قبیلے دو غٹ قبیلے وی چھے دو پا منچے غٹ اختلافات ہو اور دیر قتل و غارت پچھے سلاو دیر مڑی سرکڑی و پلار نکانو لانجے وی خوش کلا حضور نبی کریم علیہ السلام اللہ محبوب دام وقات مدینہ قائم کرائے اتفاق خلق و تورش اولائے خوشلت
مینا محبت خلقو ته ورسولای. فرمایي دې په برکت سره الله پاک پر ټول مدینه منوره شه امن پیدا کړای. هغه نفرتونه، هغه لانجه، هغه جګړې الله پاک په خوشلت باندې بدل کړي. حسد، نفرتونه الله په خوشلت بدل کړو. یو بل سره ورونه اصلو، یو بل سره مینا پیدا اصلا. هغه قبیله چې هغه ته قبیله وي قتل و غارت به کولای. چې نبی کریم علیه الصلاۃ والسلام انسانی حقوق ورشول، همدردی ورشولا، یو بل سره د همدردی جذبه ورکړه، یو بل سره قربانی جذبه ورکړه. او دغه انصار صحابه جذبه وکتل دو خلکو چې خپل بی بیان پرې کا خوش ورکړي، خپل کاروبار چې جان سره شریک کړو، خپل کورو چې جان سره شریک کړو. چې دا اتفاق او دا خوشلت هغه خلکو وکتلای. فرمای هغه قبیله چې جګړې بچي، هغه پلار نکان وراسه جګړې او قتل و غارت و بچي، نو هغه الله پاک په منځ صلح پیدا کړه او امن پیدا سلای. فرمایي چې یو بل سره همدردی خوشلت دا د دین اسلام اهم حصہ ده. دا د مسلمان حق تا. یو مسلمان ته چشي ضرورت تا، یو محتاج دا، یو مسکین دا، یو یتیم سلای. ویسے رازق اللہ دا. اللہ کریم تاو ما دلتا ازمائش ترستولیو، چاہتا ہے لج وردا، چاہتا ہے ڈیرا وردا، چوک غریب دا، چوک امیر دا. نو اللہ پاک تاو ما تا دلتا ازمائش تا چی آیا تو چورا ما بندگانو سرا امداد کا اولای سے، چورا ما بندگانو سرا جکم دا قربانی کا اولای سے. امام فخر الدین رازی رحمت اللہ تعالی علیہ فرمائی چھے اسلام صرف کلمه نام نه دا چې تا کلمه ویلا او تبا چې ما اسلام قبول کړه، نه نه، بلکې نیک اعمال په دې بخپل جان عادی کیا، خپل جان بروزدا کیا، برے اعمال نه بخپل جان بچ کیا. یو غریب مسکین سرا، یتیم سرا شګړه با کیا، مسلمان با هم مینا به حضرت چاچا بل چا سره به همدردی کیا. دا کامل اور اکمل مسلمان دا. او کچھ تا صرف کلمہ ویلے وا نور نیک اعمال دن کا اولائے، بل چا سره شګړه امداد دې نسلا کا اولائے. فرمائی بیا په دې باندې پوهسا چې تا کامل مسلمانی لانه د مندلې، ته کامل مسلمان نه. نو الله کریم دې مستیوا بل سرا قربانی کولو جذبر نصیب کی. صحابه چې دانن نام دا تر قیامت پورې به دو نامی دو قربانی ورکړې دا. نه دوره دولتونه و سرا، نه دوره چکم دا بنگلې او ګاډي وی سرا، خو چشاو درو چې اخلاص وو. یو مسلمان ته بچ کمی وا، یو مسلمان باندې بچ درد او آب خپل درد ګڼلای، آب خپل کمی ګڼلا، خپل جان به مشقت تا چولای، بل چاته به راحت او سکون رسولای، خپل جان بیا تکلیف ته رسولا اچولای، بل چاته بیا تکلیف نه ورکولای، بل چوک به ازمایش نه اچولای.